السلام علیکم زم ستا سرور جبلا شنوار او ما سره د زما وراره سہیل احمد شنواری صاحب موږ روان یو د خارفته اغل ته مرکشي وال ته اشاره وکړه او سره مخابره وکړه او اوس په زوخار طرف ته او خار کې ملک کارونه دي او لک می اسلم پلازې طرف ته زو هلته دا لیپټاپ لږ خراب ده نو هغه جوړولو ته ورکوو نو له موږ سره اوسئ. روانیو برته کور طرف ته او چې لږ د ماسپخین جمعې ټایم ده او جمعې ورځ ده چې جمعې ته ځان آماده کړو. خپل بلاک په همدې ځای ته پای ته رسوو او د نن ورځ لپاره ماته اجازت راکوي. د الله په امان.